افغانستان اسلامی امارت د صنعت او سوداګرۍ شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې د قدرمن مجاهد قدرت الله جمال د صنعت او تجارت معین صاحب د برېښنا د عملیاتي رئیس محترم رحماني صاحب د تدارکاتو د مسؤلینو د مشرانو د سټنډرډ د ملي ادارې رئیس او مسؤولینو او د فکري ریاست محترم مولوي صاحب امیر صاحب د حوزې محترم قومزاده صاحب او محترم روشنزاده صاحب د مزار شریف د صنعتکارانو مشر او جناب محترم زریف ګل صاحب رښتیا صاحب او د دغې اتحادیې محترم محمد نبي سره د ټولو صنعتکارانو د دوی د معاونینو او ټولو ښاغلو محترمو میلمنو او د رنګ د فابریکو مسؤلینو او تجارانو او ورسره زمونږ ګران د رسنیو همکاران چې هر وخت کې زمونږ په مجلسونو کې شرکت کړی دی او دلته موږ سره ګډون کړی دی او زمونږ حواس مقامات ته ملت ته خلکو ته رسولی ټولو ته السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته او خبر است تاسو غواړم ډیر خوشاله نن په افغانستان کې کثیر تاریخونه را یاد کړو یو وخت چې په پارکای صنعتي کې چور چالان ګډو او ماشینونه خلکو ځغلول تختولې جنګ و بربادي وه تباهي وه پلونه ورانېدل سړکونه ورانېدل داخلي جنګونه او ماشینونه په کباړ کې خرڅېدل زمون کارګران هغه مسلکی او تخنیکی خلق چې په افغانستان کې په تاریخ کې کار کوي هغه پاکستان ایران نور ملکونو ته به فرار کوي او چې کله په تیر امارت کې زه دلته شاهد یم چې په ارکای صنعت ته مونږ راغلو ورته فابریکه مونږ فعاله کړله او نوی نوی کار شروع شو که تاسو د ارکای صنعتي لیډر ټول په کنډوالو باندې بدل وو اوس الحمدلله په داسې یو غونډه کې ناستې چې دا د افغانستان د اقتصاد بنیاد جوړوي دا یوه فابریکه نه ده دا یو اتحادیه ده او یا فابریکې په دغه کې فعالیت لري په زرهاو کسان هغه زموږ مظلوم چې که چېرته د دغې فابریکو نه اوسي نو مجبور دي چې یا به وطن پرېږدي او یا به چاته لاس وړاندې کوي یا به خیرات غواړي او یا به په کور کې ناست اوسي چرت او فکر به خرابي او بیا به ځي نشو او دې حالات چې دې ټول موږ او تاسو شاهد اوس په داسې برنامه ناست په دې برنامه کې چې موږ او تاسو ټول ناست په دې باندې د الله جلاله شکر باید ادا کړو جناب موږ مخ په وړاندې ځو د رنګ فابریکې په افغانستان کې که په هر کور ته نه اوسي که هر دفتر ته نه اوسي که هر په خار کې ګرځي اول به تاسو یو تعمیر رنګ ګورئ د هغې ښکلا به ګورئ دا یوازې پورې اړه نه لري چې هلته رئیس صاحب جوړ شو دا اویا فابریکې دي او دوی فعالیت کوي دا د هر کور چې کله تاسو ګورئ که چېرته ښکلی رنګ ښکاري دا ستاسو په ذهن باندې مثبت تاثیر کوي ستاسو په روح باندې دا مثبت تاثیر کوي دا یوازې دا نه ده چې موږ وایو چې بس فابریکې دي او خلا دا زموږ د صحت لپاره زموږ د فکر د آرامولو لپاره او زموږ د ماشومانو او ټول د ژوند لپاره دا ډېرې مهمې دي دا داسې یو بخش دی او دا داسې یو سمت دی چې دې لپاره باید څنګه کار وشي زه مطمئن یم الحمدلله د فیضي صاحب نه مخکې رئیس مننه کوم خولې د محمد نبي قرار په راتګ سره چې ورسره ناست یو پیژنې او دوی ټیم ټاکلی دا کوم برخه چې دا یا دا کوم سنف چې دا به مثبت حرکت کوي او دې ته به انشاءالله تعالی
مونږ تاسو ټول د افغانستان لپاره د افغانستان ولس ولس په داخلي رنګ استفاده کوو او د دې لپاره به طرحې جوړو. نو دا ډېر مهم دی زموږ لپاره چې یوازې د په اقتصاد او دې پورې اړه نه لري. ما مخکې وویل چې صحت، فکر، ذهن، چې ذهن نارامه یو ترنګ ته وګوري، ځکه دنیا کې هر رنګ پېژندل کېږي. چې آیا دا د ذهن لپاره ډاکټرانو سره تاسو وګورئ څومره مفید دی چې کورونو ته رنګ ورکوي، د ماشومانو مکتبونو ته رنګ ورکوي، صنفونو ته رنګ ورکوي، اتاقونو ته رنګ ورکوي. نو هغه خاص په فکر کې چې کوم رنګ زه ورکوم او هغه که په هغې باندې نوشتی میډ ان افغانستان او هغه رنګ موږ راوړو په خپلو کورونو کې استعمالو، نو هغه مسؤلیت ټول افغانانو ادا کړی دی. او بیا دا یوازې رنګ نه دی چې رنګ جوړ کړي، دې سره موږ تاسو ویلي چې نورې فابریکې چې ویلې، دې سره د کوتیو جوړولو، دې سره د پلاستیک جوړولو، دې سره په زرهاو نور دا یو ځنځیري صنعت دی چې دې لپاره باید کار وشي. ډېر خوشحاله په دې کې عموما درې خبرې زه پیشنهاد لرم. ګورې شل کاله مونږ ګیلې وکړې، شل کال فقط همدا هم ویل چې زړه درد هم ویل، د زړه درد هم ویل، د زړه درد هم ویل. په خدای قسم دی که د مریض یا د صنعت یا د اقتصاد زړه درد باندې نه کېږي، دا یو قوي عزم باندې کېږي چې زه په درې تقسیمو تاسو معرفي کوم. په ټوله دنیا اکثر په ملکتونو کې کنفرانسونو کې مونږ اشتراک کړی دی، هلته چې لاړ اول هر هغه څوک چې د حکومت په اداره کې ناست دی د هغې مسؤلیت دی چې د افغانستان د اقتصاد لپاره په کومو طرحو باندې کار وکړي، په کوم پلانونو باندې کار وکړي. زه په دې هر وخت مخکې ورځو کې محترم مدری صاحب سره ناست وم، دا پیسې ښکته کېدلې، هغه سره په دې باندې ما بحث وکړ، مویني صاحب سره په عوایدو کې ناست وم، هغه باندې هم بحث وکړ، چې تر څو به مونږ دوسیې راټولو تاسو ته به یې راوړو چې دا واخلي ویې ګورې چې تعرفه ښکته کوي او پورته کوي. تا د خدای په لاس، تا غواړي چې افغانستان دا صنعتي شي، که غواړي چې د افغانستان د دغې بحران نه اوسي، د دې بېکارۍ او فقر نه خلاص شي، وټاکئ، هدف وټاکئ چې افغانستان باید صنعتي شي. ځکه دا یو فرمان دی، دا د چا فرمان دی؟ د شیخ صاحب امیر المؤمنین فرمان دی چې باید افغانستان د تولید طرف ته لاړ شي، د صادرات طرف ته لاړ شي، تر څو چې مونږ تولید ونه مونږ په 2 میلیارده باندې مونږ هیڅ په دې باندې اعتبار نشو کولای چې 2 میلیارده په ټول افغانستان کې د آسیا په زړه کې پراته استو او 2 میلیارده ډالر مونږ صادرات کړي. ما دغه تیر هفته په قوم کې په ایران کې یو نمایشګاه د بوټانو وه، د بوټانو په هغې کې ما اشتراک کله چې رئیس ویل دوی خدای 2 میلیارده افغانستان او 1 میلیارده صرف بوټان یو قوم نه صادرات لري. ما افسوس وکړ چې خدای پاکه هر فابریکې سره چې کېناستم تقریبا اویا فابریکې یوازې د دې افغانانو ورته وې چې هغوی سره کېناستم. ما چیرته صادره؟ 80% افغانستان ته صادروم. چیرته وړې؟ افغانستان ته. نور ما 10% په ایران کې او 10% په عراق او په سوریه کې زه خرڅوم. ارې په افغانستان کې انرژي شته، د دې لپاره اولین مسؤلیت دی چې راځي هدف وټاکو. مشورې درته مونږ درکوو، سم منظم د افغانستان لپاره درکوو، د خپل شخصي ګټو لپاره نه، نه خپله دوسیه نه درته لاس کې کښېنو چې ماته دا ګټه را دا ګټه راکړه. راځئ چې د افغانستان او د دې خلکو په فکر کې شو، بیا کولای شو خپل هدف ته ورسېږو. هدف وټاکو، 40% کمتري نه مالیه ده، نور چې هغه سطورونه چې هغه پوره دي مطلق باید 50% نه کم محصول د هغه نه وانخیستل شي، د هغه نه وانخته غواړي. او که نه غواړي 2.5 کال هم تېر کړو. ابله ورځ تلویزیون کې ناست وم، ما دا خبر وکړه، ما زما افسوس په هغه خلکو چې شپه او ورځ په افغانستان کې امنیت راوستی، د بدخشان نه نیولې تر هرمنده پورې، د هرات نه نیولې تر کونړه پورې، د نورستانه پورې لاړ، شپه او ورځ لاړ شي، امن یې راوست. دا خوشي نه دی راغلی، دا قرباني ورکوي. اوس د دې بایسکل دوه کېره، یو سکتور خصوصي دی چې باید دا څنګه وچلو، چې څنګه نورم امنیت ټینګ کړو، څنګه نورم فقر او غریبي چې د امارت هم ورسره مخ دی، د ملت هم ورسره مخ دی، خلک فرار کوي، دا سکتور خصوصي کولای شي. د دې لپاره باید برنامې جوړ کړو. زه د همدې میکروفون نه په ټول هغه تجارانو یا په هغه سرمایدارانو چې په داخل کې دي که په خارج کې دي، راشي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. دا میدان دی، دا وخت دی، او دا به د خپل شیخ صاحب امیر المؤمنین نه زما دا هیله ده چې باید کینو سره بحث په دې باندې وکړو. زما د وزارت تجارت چې هر وخت د دوی دروازې خلاص، دا هیله ده چې مونږ باید پالیسي جوړه کړو، نور په مشکل باندې ونه غږېږو. دا مشکل 40 کاله مونږ حل نه کړ،
هر ورځ مشکل هر ورځ سکتور مشکل خلاص کی پالیسی جوړ کړي چې خپل عمومي ټول سکتورونه حمایت شي او د خلک راشي په افغانستان کې سرمایه‌گذاری وکړي وخت باید ځای نه کړو یو ورځ یو ساعت یو دقیقه کومګه د دې ملت د دوه سکتورونو سره د دوه وطن سره او د دغه حکومت سره چې یو اسلامي غږ او یو شرعي نظام دی د دوه سره مونږ خیانت کوو وخت ضایع کوو دا به زمونږ د ټولو او په آخر کې بیا په ټولو نړیوالو باندې غږ کوو چې د خدای په لاس سوال خیرات مونږ ته مه رالیږئ مونږ پرېږدئ چې په افغانستان کې خپله دا ملک جوړ کړو په خپل فکر یې جوړ کړو په خپله سرمایه یې جوړولی شو په خپل استعدادونه یې جوړولی شو په خپل هر څه باندې جوړولی شو پرېږدئ مونږ ته نور کومکونه مه رالیږئ نه هم د وا شوله نه هم د فقر فقیر غریب سړي لاسنیوی وشو نور هم فقیر شو نور هم غریب شو نو په دې لحاظ سره زه تاسو ټولو د نړیوالو د ملکونو نه خصوصا د هغه موسساتو نه یا د سازمانونو نه هیله کوم چې تاسو افغانستان کې اقتصادي پلان جوړ کړئ زما کونډې ته زما بیکاره ته زما خور ته زما مور ته زما ورور ته زما پلار ته هغه ته خیرات مه ورکوئ پروژه ورکړئ چې هغه $15,000 دغه کار دی برنامې درته مونږ جوړې کړې او درکوی درته چې یوه خور کولی شي په خپل کور کې په خپل پرده او حیا کې خپل بچي مو روزي او د ده سره سره هلته د کار مو کړي او د خپل اقتصاد هم حمایه کړي دا به دوی بله مهمه د ملت نه زما هیله ده ملت نه که امارت اسلامي مونږ ته ټول هر څه معاف کړي چې هېڅ ټیکس مه ورکوئ او مونږ په افغانستان کې سرمایه ګذاري ونکړو ولې که مونږ انګېزه د هر افغان ونه لرو چې د خپل رنګ نه د خپل تولید نه استفاده ونکړو بیا مونږ نشو کولی چې سپورټ شو تاسو راشئ کوریا ته راشئ تاسو راشئ تایوان ته راشئ تاسو راشئ چین ته راشئ تاسو راشئ اروپا ته راشئ ترکیه ته راشئ پاکستان ته راشئ ایران ته راشئ دا شاوخوا ملکونو ته راشئ هر هغه څوک هغه مسؤلیت دی چې فرهنګي په ده باندې کار کوي چې زه د ټول د تلویزیونونو نه او خپل د خصوصا د وزارت د اطلاعاتو فرهنګ نه زما دا هیله ده چې په ده کار وکړو چې هر کور ته دا انګېزه ورسوم چې دغه پیسې چې دا یو پروډکټ د افغانستان ته اخلي چې دوی باندې میډ ان افغانستان نه ویشته دی دا پیسې ستا نه پاکستان ته ځي نه ایران ته ځي او نه چین ته ځي دا ستا خپل کېږي دا ستا سرمایه دار دی چې دا ټیکس ورکوي مالیه ورکوي او ستا بچي ته کار ورکوي دا کار غواړي دا برنامې غواړي په دې برنامو باندې نور باید وخت ضایع نه کړو په دې برنامو په دې مشکلاتو باندې باید برنامې قوي جوړې کړو چې هر سړی خپلې ګټې پکې وګوري او افغانستان ته راشي او سرمایه ګذاري پکې وکړي کنه خدای نه خواسته دی به شاهد اوسو چې یوازې یوازې مخامخ ټول مشران ته زه دا وایم چې یوازې یوازې چلن د امارت اسلامي سره فقر او غریبي او بیکاري ده او د دې کې موږ تاسو ته لاس درکوو چې باید برنامې منظمې جوړې کړو په آخر کې بیا هم د ټولو دوستانو نه مننه کوم خبرې ډېر دي وخت هم دی مخکې وویل شو او د اتحادي رئیس ته او د دې معاونینو ته او ټول دغه مرستې مو ته شرکت لرو څه په هغه کې ډېر خواخوږ انسانات راټول دي هر یو ستېټ راغلی لکه اخلاص لکه وینا نه معلومیږي چې له هر یو سره یو ډېر وسیع دی وطن دی او بادۍ دی د ولس د سوکاله ځوان او د پرمختګ فکر دی څومره صنعتکاران چې دلته اړه ویناوې وکړې زه پرې مرنه کوم ځکه هر یو سره د وطن د پرمختګ فکر دی شخصي موضوع دلته چای دورې ونه کړه روشن صاحب محترم صافی صاحب محترم کمیزاده صاحب زیرگل زبران صاحب حکمت صاحب موږ ته په زړه پورې مشورې راکړې او صنعت او تجارت وزارت په مجموع کې زموږ اقتصادي کمیسیون د صنعتکارانو تجارانو د دغسې ښو مشورو په برکت کافی پرمختګ کړی تاسې هم د پرمختګ شاهدان یاست درنو صنعتکارانو مګر دوه ځایونه ورته ګورو
یو دې ځاګړې ته ګورو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الکاسب حبیب الله او کما قال علیه الصلاة والسلام تاسو په اسلام کې ډېر ښه مقام لرئ تاسو د الله تعالی جل جلاله دوستان یاست د اسلامي عمارت تاسو ته ډېر احترام لري ځکه په اسلام کې تاسو هغه مقام ډېر لوړ دی موږ مسلمانان یو اول د اسلام زاویې ته ګورو تاسو الحمدلله ټول مقام لري چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام تاسو ته د حبیب د دوست کلمو جمله استعمالوي نو موږ مسلمانان یو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هر ډول فعل او ایمان ته په درنښت سره ګورو دوام الله جل جلاله فرمائي بسم الله الرحمن الرحيم واعد لهم ما استطعتم من قوة من رباط الخير درنو سنت كارانو زمد بتاس حواد اسلامي نظام كرامنه مجاهدين تبايدو كمزمو عن لجاني حوادوان ومتد اخلاص لا سرقره فهر سختكي فهر امتحاد وحكي لمصر فتح وكره البته یو امتحان پاتې چې هغه په موږ تاسو شریک دی موږ به هم کوشش کوو چې صنعتکارانو تجارانو د تسهیلات او اسانه لارې ولیکو په کومه لار کې چې صنعتکار او تجار باندې تکلیف راځي د دولت مسؤلیت ده د صنعت او تجارت مسؤلیت ده د دې هغه لارې هواره کړي هغه مشکلات ورته حل کړي او د نورو نیکو په شکونه استفاده وکړي البته بل مسؤلیت د موږ د صنعتکارانو تجارانو په حقوقو ده چې الله جل جلاله دې ته اقتصاد ورکړی او زموږ هېواد او هېوادوال په دغه ارام ژوند کې څنګه په ارام باندې نور پرېږدو چې په ارام او سوکاله ژوند کې چې هغه اقتصادي مشکلات دي اقتصاد څنګه پورته کړو او دا مشکلات څنګه حل کړو دوهم د دې زاویې ته که ګورو صنعتکارانو وروڼو لکه امیر المؤمنین حفظه الله تاسو ته د اقتصادي مجاهدینو لقب درکوي دا د کوچنی لقب نه ده د امیر المؤمنین حفظه الله دې جمعې ته موږ ډېر احترام لرو او دې ته د عمل جامه راغوستې او راغوندو به الله جل جلاله دې ورته توفیق راکړي ځکه تاسو حق غیر دې خلک یاست چې الله جل جلاله څه درکړي عزت کوو دښته کې غورځولي فابریکه هم جوړه کړي درنو هېوادوالو ته مو کار پیدا کړی د کار زمینه مو ورته مساعده کړې ده په هغوی باندې تاسو د شفقت یو لاس راتېروئ زه یو فابریکې ته ولاړم د کاغذ هلته مې پوښتنه ځینې وکړه من دغه کتابچې چې چاپېږي کتابونه دا داسې یو مخکې و ترتیب نشي جوړېدلی چې دا درزن درزن یا شل شل دانې هغه دا ماشینې سره بېلې کړي نو یو زلور و غیر دي صنعتکار را جواب راکړي وایي دا کېدلی شي یو بټن ووایم دا مشکل حل کېدلی شي خو زه غواړم ګران هېوادوالو ته کار پیدا شي د ما د سترګو لیدلی هم درته ووایم هلته څو ماشومان لګیا وو دغه بټن د فابریکې دې صنعتکار غیرتي بند کړی وو هغه هېوادوالو ماشومانو ته کار پیدا کړی چې شپږ کسان اووه کسان په هغه باندې لګیا وو زه هرات ته ولاړم هلته ما یې فابریکه ولیده ما پوښتنه ځینې وکړه مل دغه بسکوټو شیش تولیدیږي دغه نه شته ترکې دلی چې بالکل هلته زنانې ورته ناستې وي هغوی لپاره کار زمینه مساعده کړې وه وایي نه غواړه چې ولس لپاره کار پیدا وکړه چې زموږ هرات دي پکتیا ته ولاړم د رحیم ګرګین صاحب یو فابریکه وه چې زنغوزي وکړي دا زنغوزي وکړي هلته یو ماشین ولاړ او
دادو کار کا ول دا درې وړي ولاړ وای بس وسلانو ته کار پیدا کړی دا ایس دایو بند کړی مالک کو چتر دی باندې چونکی دی ولادت هوا یې خره وای دلته په ټول باندې وکړو ماشوم راسي امغه زو وځي واخلې کور ته ویسي هغه ممکن خورکی پختې هغه سپین کی نو بس وزارت هم د کار زمینه مساعده کړي درنو صنعتکارانو زری صنعتکارانو دا قربانی دغه شفقت او دا همت څنګه هیر کوم او څنګه به مهریږي هیڅ کله تاسو ته اطمینان درکو ټول صنعتکارانو ته په مجموع کې خصوصا دغه د رنګ صنعت ته درنو هیوادوالو درنو صنعتکارانو دا زموږ د رنګ یوازې دا نه چې په دې کې ورنګ پروت دا زموږ افتخار دی دا زموږ حیثیت دی دا زما د هیواد د هیوادوالو قدرونه دي چې دی هم وتوانېدل الحمدلله چې د نورو هیوادونو په شان باندې دغسې رنګ جوړ کړي او دغسې په یو میدان کې کېږي د سیالۍ دپاره چې موږ هم افغانانو الحمدلله دې توان لرو دا کسان لرو چې موږ یې دغسې رنګ تولید کړو او میدان ته وړاندې کړو درنو صنعتکارانو یقینا ستونزې به وي خو دا ستونزې حتماً حل کېدونکې دي ځکه د صنعت او تجارت وزارت په مجموع د اقتصاد دپاره موږ خپل هیوادوال چې هغه ډېر زیات دردېدلي تاسو په مخکې اوس ناست دي دا مشاورین درکړو موږ سره خارجي مشاورین نشته چې هغه ما د وطن په درد نه ده خبر هغه ما د وطن په دې مشکلاتو نه ده خبر له ما سره دغه ناس خلک څه دي دغه د موږ مشاورین دي او دوی به دا مشورې موږ ته راکوي موږ به د دوی په مشورو عمل کوو او ټول صنعت ته په عموم کې خصوصا د رنګ د فابریکو ټولو مسؤولینو ته اطمینان ورکوو چې تاسو دغه وسې او اتحادیه جوړه کړئ دې زه مبارکي درته وایم دې دې لپاره تاسو رئیس صاحب انتخاب کړی ده چې دغه رئیس ته زموږ زموږ یو مسؤول ده زه مبارکي ورته وایم د دې هغه څومره کسان چې ورسره دي په هیئت مدیره کې ټولو ته مبارکي وایم دا تاسو یو ښه فکر وکړو چې دغه سکتور خودکفا ده یا خودکفایي حالت ته رسېدلی ده باید اوس د دې قوي ملاتړ وشي موږ هم قوي ملاتړ کوو د تعرفې په میدان کې هم د تاسو ملاتړ کوو په هیوادوالو مو غږ کوو چې خپل رنګ دا خپل افتخار وکاروئ دا خپل افتخار مو وکاروئ دا زموږ هیوادوال محترم ده په دولتي ادارو باندې مو غږ کوو چې زموږ دغه خپل افتخار سره رنګ ده خپل مصنوعات مو دي خپل تولیدات مو دي دا وکاروئ له دې نه کار واخلئ لکه څنګه چې موږ او تاسو په اسلامي نظام باندې الحمدلله ویاړو په امنیت باندې ویاړو راسي په خپل تولیداتو باندې مو ویاړو په خپل تولیداتو مو افتخار وکړو او کلک ورته متوجه شو او دا خپل رنګونو ته لکه مخکې کمیزاده صاحب محترم ذکر مجلس غړی وو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم لاګرادر خپل په مجلس کې ډیر په جرأت تاسو د ملاتړ په خاطر د خپل تولید د ملاتړ په خاطر وویلې سي افغانانو اے د اسلامي امارت ادارو کدي افغانستان تولیدات سل په سل کې په رابطه خبر درته کوم چې کوم بخش کې موږ خود کفایه کیږو دا مګه همکاري در سره کوو که د تعرفې په بخش کې که د مالیات په بخش کې که په بل بخش کې دا زموږ در سره ژمنه ده د صنعت او تجارت وزارت دروازې تاسو مخ باندې خلاصې دي له ټولو صنعتکارانو نه مو غوښتنه ده تجارانو نه مو غوښتنه ده وروڼو روغې مشورې سالمې مشورې لکه دا اوس مجلس کې مې څه واورېدلې دا موږ ته راکوي دغه هېواد به په شریکه جوړوي دا موږ ته شریک کور ده دا تنها زما د وزیر صاحب کور ده وزارت هم شریک ده هیواد هم شریک ده نظام هم شریک ده اقتصاد هم شریک ده کله په زړه کې روشن صاحب محترم در تیره نسیم
سکما په تیز الفاظ د اسلامي امارت مسولینو ته مشوره ورکړه یا فنر په جملو باندې دا به خپسوي مګه په تا افتخار کو چې زما افغان مشر زما د پلار په ځای باندې زب کمنزاده صاحب افتخار کو زب صافي صاحب افتخار کو چې څومره د مجلس حاضرین دي مګر تاسو په مشورو باندې که جملې سختې وي که نرمې وي مګر درته په احترام ځکه ګورو زموږ دغه فکر ده زموږ د عقیده ده سروشان صاحب محترم موږ ته کومه مشوره راکوي که جملې سختې که نرمې وي په دا زما په خیر دي دا یو مسلمان د ایمان خاوند ده دا د افغانستان په درد باندې خبر ده دا د افغانستان د خلکو هغه درد راسره شریکوي زه مننه درچه کوم له هر افغان نه چې له موږ سره د هېواد په اوادي کې په اقتصاد کې کومک کوي موږ ترې مننه کوو په ټولو افغانانو غږ کوو که په داخل کې دي کوم خارج کې دي دغسې سرمایه ګذاري وکړي موږ ته نیکې مشورې راکوي موږ په قدر درته قایل یو د موږ خپل افغانان یې در باندې افتخار کوو هغه افغانان چې په خارج کې سرمایه لري اوس الحمدلله په افغانستان کې زمینه د سرمایه ګذاري مساعده ده د ځمکو موضوع ده الحمدلله قانون العدلی نه فاسوی ده وزارت محکمه کې ده هلته الحمدلله علما ورته ناست دي هفته دوه هفتو کې به هغه خلاص امیر المؤمنین صاحب توشیح کړي ځمکې درکول کیږي ځکه سابق موږ څوارلس پارکونه لرل اوس یو پنځوس پارکونه لرو نو خو کار کافي سوی ده څو چنده کار سوی ده یو قانون ده امیر المؤمنین صاحب ته موږ تللي وو ما وزیر صاحب شریک چې د صنعتکارانو د فابریکو دپاره د ځمکو اشدې ضرورت نو یې خبره داسې وکړه وایي که داسې یو فابریکه وه چې ډېر اشدې ضرورت و اشدې ضرورت و تاسو فوق العاده یې پیشنهاد وکړئ خو خواست مې دا ده چې د دوی دپاره قانون او طرز العمل باندې زور وکړي هغه ورته خلاص کړي خایسته قانون ورته جوړ کړي خایسته طرز العمل جوړ کړي چې د مسلمانانو مشکل پکې حل وي نو یو ورې په هڅې او ټولو خلکو ته ځمکې ورکوي او په اسانه طریقه یې ورکوي په ښه طریقه باندې یې ورکوي الحمدلله هغه ترتیب هم نږدې ده البته په پارکونو باندې عملي کار روان ده دا اوس نن نن په هلمند کې اجر رحمت الله صاحب راغلی د درایي په پارک باندې چې د هغوی هغه دیوالونه جوړ شي او د هغوی لپاره ترتیب برابر شي عملي کار روان ده دغسې په هر ولایت کې چې څومره پارکونه دي او د امیر المؤمنین صاحب طرفه د وزارت زراعت حکم سوی چې دغه پارکونه مو ورکړي هغه دفتري ترتیب یې صدر کړي کاغذونه هغه عاجل په انتقال کې دې ته کوشش وکړي وخت مکې ضایع کوي موږ هم وخته یو او کوشش مو دار چې انشاءالله چې په دا راتلونکي کال کې په ډېر نور زیرو زیرې در باندې وکړو او نور تاسو راغه څه شریک وو چې انشاءالله بیا موږ تاسو ډېر خوشحاله یو او صافي صاحب محترم چې مخکې خبره وکړه یقیني یو بنیادی خبره ده موږ باید هدف ټاکلی هغه هدف دپاره ترتیبونه باید جوړ کړو چې یو هدف دغه هدف دپاره څنګه قرباني ورکړو خو دغه مشورې د موږ روانې دي د هدفونو دپاره د پلانونو دپاره د صنعت او تجارت وزارت یو کلنی پلان لرو پنځه کلن پلان لرو په لس کلن پلان باندې اوس کار شروع ده خو ګورې هغه موږ یوازې نه شو جوړولی هغه موږ د هېوادوالو د دغسې با تجربه خلکو مشورو ته اشرې ضرورت لرو هغه به انشاءالله موږ کار پرې کوو چې خاکه یې تیار شو بیا به یې حتما در سره شریکوو ځکه موږ د موږ دا عقیده ده چې دا د افغانانو د دغسې با تجربه صنعتکارانو تجارانو نظره تیر شي دا به قدر دا به انشاءالله بیا ښه شی او راتلونکی به هم بیا ډېر روښانه وي.